بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين زتول نوال دموغا ملي مشر اچھا زي صاحب دموغا دي پاتي مشر اسد كيسر صاحب دما طول پارلمنٹيريانز دما ملکان برگري دما زوانان دي پاتي دما پختانا السلام عليكم زبا ډیر مختصر خبره کوم ټول اول چې کومه انتظامیا ده په دغه پروګرام چې څنګه دغه ارینج کوم دغه ته بار بار ورکوم خبره د امن کیږي او جذباتي خبرونه مونږه د امن نشو راوسته مونږ یو داسې دشمن سره مقابله ده چې مونږ ته لیده نشي یو داسې دشمن دی چې هغه څه کور نه لري څه خاندان نه لري څه داسې مخامخ مونږ ته نه ده چې مونږ یو ترتیب ته جوړ کړو او مونږ خپل بدلا ته والو په چغو باندې په سورو باندې مونږ ستړي شو ما د جنوبي مزرستان ساؤتھ مزرستان اپر نه تعلق دی 22 کاله د ما سره د آپریشن روان دی اوس بیا د آپریشن تیاری ده د ما یې ټول نور کورونه ړنګ کړل په بمباری کې د ما پټي چې کوم د ما وے آف ارننگ ما چکنا خپل گٹا کولا خپل کور میں ساتل 1946 کے میں پاکستان ایکسپٹ کرے دے اور اہم پیوہ کلیمہ بنے چھے پاکستان کا مطلب کیا تو لوگو چھے لا الہ الا اللہ کاش کے دماغ مشران چھے کلا پاکستان ایکسپٹ کولو کانا جمدی ہوئے چھے پاکستان دے مونگا سرا سحال را بستے دے دماغ مرگرو دماغ مشران پدخ پہ خور کے دا چھے کمہ غونڈا دا دا پکار دے چھے مونگا ہر ٹرائبل ڈسٹرکٹ تا سٹارٹنگ فرم ساؤتھ وزرستان اپر تا مونگا یوسو تا سو زا انوائٹ کاؤں اول خپل ڈسٹرکٹ تا اگر بعد مونگا لور تا بلاد شو یا با نورت وزرستان تا شو یا با کرم شی تا سے با خیبر شی چھے مونگا غونڈ خلق ہوتا تا پیغام ور کچھ تا سو یاز نہیں ہم تا سو رکھ سارا دا ملی مشران دے مونگا دے پارٹی مر گری دے مونگا زان دے تا سو سر دے اور مونگا پا ہر محاذ باندے پہاڑ بہاس بانے با مونگا تاسو دفاع کو لیکن چاہ خلق تبا برباد دی تاسو سوچ وکے چی دمونگا کورونا رنگ دی دے 2004 نا اے نن رس پر رنگ دی دے ما پٹی رنگ کڑی دی نن رس پر رنگ دی ما تا دے کمپنسیشن پیسے اے مونگا ایڈوائزر سے مخمخ ناس تی with all due respect چی تک دے تدا خبر اپت ہی چی دے وہ سب پرا دے مونگا تا دے رنگ کو رو پیسے کبائل تا ندی ملو شوے تو در دے نبی آپریشن خبر اسنگی کولش دغه مونږ د مونږ نه اده خان صاحب ولا خبره چې هم کوئی بیډ بکری پتا دې مونږ خبره چا دا نشي رسته ده مونږ 3/4 میجورټی په صوبه کې ده خو مونږ بے بس یو دا خبره زه تاسو ذکر کوم چې مونږ بے بس یو مونږ په لاس کې دا حکومت نه دی خان د پاپولاریټی ختمولو لپاره مونږ ته داسې په هجوم کې راوستلی چې خان پاپولاریټی ختم شي او زه ټول دا پیغام ورکوم زه چغې نه وباسم تو ټول تدا پیغام ورکوم چې اکس چې څوک په جیل کې دی آپ په دغه علاقہ باندې تړل دی په پښتون خاوره باندې مین دی او په پښتون پر هر لیول ته تللی دی او مونږ به انشاءالله د خپل لیډر عمران خان پر په هر حد پر به ځو خو د آئین او د دائرې په دننه ارے نو مے والا کار به مونږ نه کوو چې مونږ سره کار وشو الټه مونږ بدنام کړو آ کار به مونږ نه کوو مونږ قبایل یو عزت مند خلک یو خو اوس دې مونږ عزت چې دی آ خرابېږي لګیا دی مونږ بے عزت کړی یو هر روز مونږ بے عزت کوي آ که په گیٹ باندې وی لاړی آ که دې مونږ کله انٹری ایگزٹی پنجاب ته مونږ نه پرې دی مونږ دې دغه ملک حصہ یو دا ملک به مونږ ایکسپٹ کوي مونږ به اون کوي اوس پر مونږ د ملک پر قربانی ورکړي دي او د ملک کار چې مونږ پر قربانی وکړي تاسو ډیر ډیر مهرباني په اخر کې زه تاسو انوایټ کوم مونږ مشران ناشتي چې نیکس جرګا کا مونږ غواړو مونږ په جنوبي وزیرستان اپر کې په ماکین کې انشاء الله تاسو به ورسره تاسو ډیر ډیر مهرباني